नहीं है ना उम्मीद इकबाल अपनी कश्ती वीरान से, ज़रा नम होती मिट्टी बड़ी ज़रख़ीज़ है साक़ी। अस्सलाम वालेकुम ګرانو کتونکو زه کې وردګ یم د لرجم نیوز نه پیر به تاسو ته مخاطب یم. جی ګرانو کتونکو زما په شای تاسو د کم جازونه ښکاری د زمنګ د دې د سیمې سره تعلق لرونکي عثمان رور دا هغه په خپل لاسو په خپل په کم وسایلو کې او په خپل علاقه کې جوړ کړی دي. همدغه د پارن راغلی دا به د جازونه به الوزي بقاید عثمان صاحب سره هم خبرې کوي د جازونه باره کې هم تاسو کو چرته ځای ما منګ سره اوسئ. جی ګرانو کتونکو دا وخت راځه عثمان بھائی ولاړ دغه سره هم خبرې کوو. عثمان بھائی ټول مخکې خو خپل شارټ غونډه تعارف زموږ د کتونکو سره وکړي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. ټول مخکې زه استاد زوړ ټیم شکریا ادا کوم چې په لړ وخت کې کوم موږ ټیم راکو او زمانو عثمان شاه د بیبیول اپر د سره تعلق دی. عثمان بھائی دا راته چې دا د جازونو شوق د څنګه پیدا شو چې د جازونه جوړ کوم؟ زما شوق بیسیکلی د دویم نه شروع شوی د کلاس 2 نه. صحیح. هغه ځکه چې په کلاس 2 کې یو سبق راشد منهاس دغه وخت نه چې کوم دغه سبق مونږ وایو هغه مونږ دغه کوو هغه د وجه نه چې کوم زموږ شوق شروع شو. او بیا چې څوم وخت یې هغه سره چې کوم د زموږ د شوق نورم سیوا شو او تر دې وخت پورې اوسې تاسو مختدار سوي. عثمان بھائی دا راته دا دونه څه چې ته جوړې د له خو بلا شي اوزار پکاري نو د دې لپاره د ډیرو پیسو ضرورت دی نو څوک دې سپورټ کوي کنه یا تخپل لګیای په خپل پیسو باندې دا هر سره کوي دا هر سره اوسه پوری کوم ما په خپل کړي د خپل د جیب د خرچې نه کړي دي چې زما سوم مدن دی ټوټل ما په دې شډول باندې لګولې ځکه اوسه پوری زما سره چا ستاون او حکومت نه دی کړی. خبر درته عثمان بھائی ته چې د دونه کاوشونه کړي دونه کوششونه دي کړي د مختلف جازونه تیار کړي د اوسه پوری دا چرته ته د سرکاري عملی ولا یا زمونږ نور مشرانو ته کتلی دي هغې دا شیونه کتلی دي؟ دا فرست ټایم دی ځکه چې په سوشل میډیا باندې زه مخکې نه یم راغلی دا ولنی ټایم دی چې زه رالم او فرست ریویو ده ستاسو دغه نه کوو او اوس پورې لږ چا نه دی کړی. صحیح ده جی انشاءالله موږ چې کوم ځای کې ټیلنټ یو کوم ځای کې هم داسې کار کېږي انشاءالله موږ به هغه چېرته هم نه پرېږدو هر یو له به ورځو خپل کوشش وکړو. عثمان بھائی اوس دا راته ووایه چې دا څو قسمه جازونه دي او څونه وخت کې یو جاز تا څونه وخت کې تیار کړی دی؟ بیسیکلی زما ولنی پروجیکټ چې کوم هغه په ټرینر جهاز باندې هغې کې تقریبا زما ټوټو کال لګېدلی بقایا چې کوم دا نور جازونه چې کوم دي نو په دې باندې ټایم لږ کم لګېدلی. صحیح. عثمان بھائی دا راته ووایه چې مخکې د پاره څه پلان دی داسې څه غټ څه شی د تیار کړی دی که نه څه غټ څه شی تیارول غواړئ که نه بس همدا جازونه دي؟ الحمدلله زما خو ډېر زیات پروجیکټ دي او په ډېر پروجیکټو باندې ما کار شروع کړی دی د وسایلو په کمي باندې چې کوم دی هغې باندې کار پاتې دی. نو د دې نه علاوه چې کوم زما نور پروجیکټ هم دي د آرمي دپاره دي زموږ چې کوم سیکورټي فورسز دي آرمي والا دي سکاوټ والا دي دغه شان چې کوم پولیس نو هغه د پرما مختلف پروجیکټ شروع کړي لکه څنګه چې ټینک دی آر سی ریموټ کنټرول باندې کیږي نو هغه پیدا دی چې یو ځکه اپریشن کیږي
اول ته چې کوم سکیورټي فورسز نشو وتلې اپریشن سختي نو هغه ځکه هغه آر سي کوم ریموټ کنټرول کوم ټانک هغه استعمالي غیر پاسه چې کوم د ال ام جی لګي او دا شان چې کوم د هغه نه چې کوم واړه رایفل دی هغه پیوم پیټ کې د شي د ریموټ سره چې کوم نه هغه فریټ کیږي فایر هم کوي مخکې پیش قدمي هم کوي په دې کې زموږ آرمي موږ سپورټ کړو ان شاء الله تعالی دغه لپاره دا بهترین پروجیکټ دی او ان شاء الله تعالی زموږ چې کوم د شپه ورځ موږ په غیمه کار کوو ان شاء الله د دې خپل وطن لپاره خپل مرګ لپاره د خپل د مرګ د مخکې تلو لپاره چې کوم د زموږ کوششونه دي هغه ورځ کې شپه کې هر قسم حالات ان شاء الله تعالی موږ تیار یو د خپل آرمي سره د خپل سکیورټي ادارو سره چې کوم دی هم وخت تیار یو چې کله هغه وي نو زموږ مال مزید د زموږ جان مزید دا اوس چې کوم اجازه زموږ مخې ته پراتري دا خو ټوټل پر ریموټ کنټرول دی جی دا غونډ ریموټ باندې فریټ کیږي ریموټ سره چلیږي صحیح نو دا به تقریبا څون رینج پورې دا الوزي د دې پاست پروجیکټ د زمانو په دې کې ما د رینج لږ محدود دغه کړی دی دا تقریبا 2000 میټر پورې چې کوم مربع میټر کې لګا کار کوي 2000 میټر پر هوا ته ځي 2000 میټر پورې چې کوم د انسان تیر چاپیره ته دغه کې یا فریټ کی چې دا کوم جاز پروت دی دا کم ماډل له او سونه وخت دا تیار شوی دا د روس یو ماډل رشین صحیح F20 SU27 نوم دی دا ما د هغه په ډیزاین باندې جوړ کړی دی او د دې لپاره جوړ کړی چې کوم چې د بار د سوپر طاقت ملکونه دي نو هغه دا ماډل جوړول شي الحمدلله موږ هم جوړول شو کوم کې ټیل نشته چې موږ سپورټ کړو صحیح جی دې پسې دا بل چې کوم پروت دی د بار کې راته لګ رڼا واچوي دا F22 ماډل دی د امریکای جوړ دی امریکاني دی او هغه چې کوم دی په های لیول سره چلی لکه څنګه چې موږ چې کوم پاکستان جیب 17 دی د شند امریکای ماډل دی بهترین ماډل دی او ډېر خپل فلاینګ کوي صحیح دی جی ورپسې دا دریم نمبر چې دی جی دا ټرینر ماډل دی په نیمه چې کوم زموږ آرمي والا چې کوم دی هغه ټریننګ کوي کوم اولنی پایلټان نو هغه ته په نیمه ټریننګ زبردست ماشاءالله ورپسې دا چې کوم دی دا هم ټرینر ماډل دی په دې باندې زموږ چې کوم ایر فورس ولې دی هغه اولنی چې کوم ټریننګ په دې باندې حاصلې صحیح جی بل ماشاءالله دې کې خو دوه پایلټان هم کې نه ولې دي د بار کې راته وایي بالکل دا چې کوم د امریکای ماډل نوی ولې استعمالي VX20 ماډل دی د نوم دی هغه چې کوم سمندري کوم فورس دی هغه سره دا وسره د سمندري جازونه چې کوم د پاسي په سمندري حدود حفاظت کوي زبردست ورپسې دا زمونږ شان فخر پاکستان د بار کې راته وایي دا خو زمونږ ماشاءالله زبردست پروجیکټ دی د پاکستان او دا هغه ماډل چې په غونډه دنیا باندې کوم دی وراج کوي او دنیا ملکونه چې کوم دي د دینه په خوب کې لکه امریکا شو روس شو دا شان چې کوم د دنیا ملکونه دي JF17 بلاک 3 ورژن دی صحیح دی جی نو عثمان صاحب څه د خیال د جازونه وسره زو راځي چې